سلامونه مینه احترامات د پټو لالونو د ادبي خبرونه درنو ملګرو ستاسو د ادبي ملګری احمد الله وفایما یو ځل بیا درته د پټو لالونو په ادبي خبرونه کې ډیر زیات سلامونه مینه احترامات د پټو لالونو ادبي خبرونه په لړۍ کې تر اوسه د افغانستان د بیلابیلو سیمو د ځوانانو سره ناسته شوې ده خوشبختانه دا ځل را سره خزینه طبقه کې ځوان شاعره لیکواله مدني پاله حسنا احمدزی په دغه ادبي خبرونه کې ناسته کوي. حسنا احمدزی خورکۍ ته د پټو لالونو په ادبي خبرونه کې ډیر زیات سلامونه مینا او احترامات. خورکۍ سلامونه. زه هم په خپل وار سره د پټو لالونو ادبي خبرونه ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم په دې هیله ما چې روغ جوړ وي. مننه. ډیره زیاته مننه کوم خورکۍ. افغانستان دی خزینه شاعرانې په افغانستان کې او بیا د سوشل میډیا مخې ته راتګ د څومره ستونزو او مشکلاتو سره زموږ په افغاني ټولنه کې دغه خویندې د شاعرۍ په برخه کې دغه څومره ګواخي څومره مشکلات مخې ته راځي په دغه باندې لنډه رڼا واچوي. دغه نه وروسته راځو د شاعرۍ برخې ته. ډیره زیاته مننه که موږ تاسو ګورو په افغانستان کې یو خو د موږ او تاسو افغاني ټولنه ده په دې کې هغه رواجونه ځینې هغه پابندیانې چې په خویندو باندې لګول کېږي ښځو ته اجازه نه ورکول کېږي دا ډېرې ننګونې ډېر مشکلات دي چې موږ لیدلي دي. له دې سره بیا موږ مبارزه کړې ده. د مبارزې تر شا موږ خپل شعر شاعري هغه خپل هدف ته مو یو فرهنګ ورکړی ده چې په دې باندې کار وشي. هغه خویندې چې اجازه ورته ټولنه نه ورکوي خلک نه ورکوي د ټولنې وګړي چې استعدادونه په کور باندې پټ پاتې دي د دې لپاره موږ کار کوو چې تر څو د دوی غږ تر نور خلکو ورسیږي. ډیره زیاته مننه کوم خورکۍ. راځو شاعري اورو. په دغه پیل کې یو غزل اورو دغه نه وروسته یو پوښتنه دوه کوشش کوو نور وکړو یو دوه غزلې نورې مو. مننه. وایي ستا په تور مې وړي تر داره زړه مې ستړی ستړی کېږي. ستا په تور مې وړي تر داره زړه مې ستړی ستړی کېږي راپسې راوځه یاره او زړه مې ستړی ستړی کېږي او د جانان د پښو پلونه راته ښایه په دې لاره د جانان د پښو پلونه راته ښایه په دې لاره چې ښکل کړم څو څو واره زړه مې ستړی ستړی کېږي او توتکۍ ته سلام ورکه چې زما تر چمې راوړي. توتکۍ ته سلام ورکه چې زما تر چمې راوړي د حسنا د زړه قراره زړه مې ستړی ستړی کېږي او څنګه درشم ستا کوڅې ته رقیبان پکې ډېر شوي څنګه درشم ستا کوڅې ته رقیبان پکې ډېر شوي پیغورونه د بې شماره زړه مې ستړی ستړی کېږي. نو مننه په دې هیله یم چې تاسو یې خوښوئ. ډېره زیاته مننه کوم حسنا خورکۍ. واقعا ښه غزل و ښه الفاظ و. حسنا ته کله پته ولګېده چې زه یوه شاعره یم؟ څومره وخت کېږي؟ زه خو تقریبا په 5م صنف کې یم چې ما شعر و شاعري کوله. لومړی شعر مې لیکلی و چې په هغې ما بیا جایزه ترلاسه کړه. همداسې تشویق سوم. په کور کې موږ 3 تنه خویندې شاعرانې کوو شاعري کوو چې په هغې کې لومړی شعر و شاعري ته ما مخه کړې وه چې شعر ولیکم هدف ته کار وکړم. نو ما دا سوچ نه و کړی خو په هڅه کې وم چې زه باید یوه قوي شاعره جوړه شم چې سبا د ما د شعر یا د شعر د پیغام له لارې خلک یو څه زده کړي او یو څه فن ترې واخلي. نو په همدې هڅه کې وم لا پکې روان یو. الله هم دې کامیاب لري. الله مو کامیاب لره. څومره شاعري به شوي؟ یو کتاب 2 کتاب دغه عمره به آمده؟ بالکل. زه یو ټولګه مې چاپ شوې ده چې هغه په بازار کې ډېره زیاته وچلېدله چې تا هېرولی نه شم یاره په نوم باندې. بیا د 2م ځل لپاره بیا چاپ شوه. اوس مې کتاب چاپ ته آماده ده چې چاپ شي خو د ځینې مشکلاتو له امله چې کرنتینونه شو او نور مشکلاتو لارې باندې وي د دې په اساس باندې مې کتاب لږ نیمګړی پاتې ده. په نږدې وخت کې به هغه لوستونکو لاسته ورسي او استفاده به ترېنه وکړي. بس خدای دې وکړي چې ستاسې دغه 2م کتاب شعري مجموعه زر مارکیټ ته راشي او دغه درانه لیدونکي مینوال
ستاسې له خوږې شاعرۍ خوند واخلي. راځو یو دوه غزلې مسلسل اورو، زموږ د خپرونې وخت هم ډېر مختصري، شاعري ډېر اورو، خبرې کمې کوو. نړۍ مننه. یو غزل د چې مور ته ما لیکلی و چې هغه همدا غزل و چې ما پې جایزه ترلاسه کړه او تشویق سومه ډېره پې. هغه د مور مینه پکې نغښتې ده. وایي ای پر ما ګرانې مهربانې مورې او ما ته له هر څه نه یې ګرانې مورې او په نیمه شپه کې د کړاو تېر کړی د ارمانونو نړیوالې مورې او په نیمه شپه کې د کړاو تېر کړی د ارمانونو نړیوالې مورې او زخمت ځای د قدم خاورې دا ستا رانجه زما شه مهربانې مورې. دا ځینې نیمګړي بیتونه مې درته وویل. تاسو چې ما ته ټلیفون وکړه نو زه داسې پوره ماده نو مو هیله ده چې تاسو هغه تنده پې خړوبه سوي او مینه پې ماته سوي. ډېره زیاته مننه کوم. یوازې غزل لیکي، نظم تم کار کړی، نثر تم کار کړی؟ ما اکثر ډېر زیات نظم تم کار کړی. نظم مې لیکلی ورسره، څنګه نثر هم لیکم ورسره، بیا لنډې کیسې هم لیکم چې اکثرو کې هغه پیغامونه دي په کیسو کې چې په بدو کې خور ورکول کېږي یا د ځینې ځوانان چې موږ او تاسو ګور خارج ته ځي، مسافر کېږي، قاچاقي ځي، په دې کې مې یو پیغام ورکړی. کار مو شعر ته کړی، غزل ته مو کړی ده، لګیا او حتی سندرې هم موږ لیکو، حماسي سندرې چې په دې باندې ډېر کار وشي ځکه چې دا خلک د سولې او د امن تږي ډېر دي. نو هیله ده چې بس خدای په دغه خپل سفر کې کامیاب لره. راځو وروستی غزل اورو د خپرونې، د هغې نه وروسته به خپرونه رانغاړو. مننه. وایي یو غزل د ما سره وایي چې د یادونو وسوسې راغلې، چې د یادونو وسوسې راغلې، زمونږ چم ته جنازې راغلې او منمه یاره چې زړګی مې ستا دی، منمه یاره چې زړګی مې ستا دی، دا ستا د لوري چې خیرې راغلې او زمونږ چم ته جنازې راغلې. نو غزلونه مې نیمای دي، داسې پوره مې یاد هم نه دي ځکه دا هم په یو کتاب کې چاپ شوی ده چې اول مقام یې ترلاسه کړه په نرګسي وږمو کتاب کې د ما دا پوره غزل چاپ شوی ده. نو که چېرته بیا هم دوباره تاسو سره زه مخ کېدلم نو زه به درته پوره هر څه سره اماده یم او د تاسو خپرونې ته به هر څه په ډاډه توګه باندې وایم. بیا هم ډېره زیاته مننه کوم چې په دومره مصروفیاتو او مشکلاتو کې سره د موږ ته وخت راکړو، خپرونه کې دې را سره ناستې وکړو. یو د دنیا مننه کوم، کور مو ودان. له تاسو هم نړۍ مننه چې د ننګرهار د ادب کور ته راغلی او موږ سره مو خپله ناسته، خپله مرکه شریکه کړه. ډېره خوشحاله سوم. هیله ده چې بریالي او کامیاب اوسئ. ډېره زیاته مننه کوم درنو ملګرو لیدونکو. تاسې را سره پښتنه شاعره حسنا احمدزۍ واورېدله، د دوی هغه مشکلات هم واورېدل، د دوی شاعري مو واورېدله. په دې هیله چې دغه شاعري هم ستاسې د خوښې وړ ګرځېدلې وي. یو ځل بیا چې ستاسې مخې ته راځم تر هغې مو په پاک رب سپارم ښه وخت، ښې شېبې د لوی الله په امان.